مونږ یو شی ده چې مونږ په سرونو بدشهي، څوک په سرونو بدشهي خو مونږ په زړونو کوو، داسې کارونه همیشه په تش لاسونو کوو. څوک په سرونو بدشهي خو مونږ په زړونو کوو، داسې کارونه همیشه په تش لاسونو کوو. دا د بچا خان د فلسفې یو وړیک غوندې عکس و. یو نظم ده چې ما ته د وخت ختلین مرته ټیټېدل نه راځي، ما ته د وخت ختلین مرته ټیټېدل نه راځي، ما ته د عشق او د مستۍ نه ډک غزل نه راځي. زه د ولس په غم لړلې مرثیې لیکمه، دې نه سوا راته په بل څه لیکل نه راځي. او بندې چې ملګرو ما نه د سرور ډکې نغمې مه غوړئ، ما نه د وخت د نمردانو قصیدې مه غوړئ. زه د ببړې کربلا باندې ماتم کومه، ما نه ماتم کې د خندا ډکې کیسې مه غوړئ. او بندې چې منم چې ستاسو زړه رنګین رنګین شعرونه غواړي، ما ته خولې خولې مزدور د کراچۍ مخکې شي. وایم چې تاسو ته مې شونډې زلفې اوس تیلې، راته بدحال د خپل ولس د بېوسۍ مخکې شي. دا وچې شونډې چې وختونو ترې خندا وړې ده، د خوار ولس د شونډو کومې رنګینۍ وستایم. ملګرو وایي چې مستی او که ماتم وکمه، تاسو خوشحال کم او که خپلې بېوسۍ وستایم. یو خو بربنډ لغړ بچي د خوار مزدور وینمه، بل خو غاټان نشو کې مست مخمور وینمه. خدای کو ترې سترګې زه په بل خوا اړولی نشم، چې د وخت ژرنده کې دل شوی خپل جمهور وینمه. وایم چې تنده شوی اسمان نه پرې راپرېوتلی، وایم چې تنده شوی اسمان نه پرې راپرېوتلی، چا چې زما د ولس شونډو نه خندا وړې ده. وایم چې اور شوی ورته چغه د غیرت جوړه شوې، چا چې زموږ خوارو جونګړو نه رڼا وړې ده. زه یو شاعر یم چې چېرته څوک سلګۍ ووهي، زه یو شاعر یم چې چېرته څوک سلګۍ ووهي، زما په زړه کې د آهونو دندوکار جوړ شي. وخت چې د چا د ارمانونو مرۍ وخرپوي، ورسره سم زما په زړه کې ویرنتار جوړ شي. زما شاعري ده د ولس د سوکالۍ دپاره، زه خو لیکل کوم د ژوند د خوشحالۍ دپاره. زه خپل غزل ته چېرته ډمه ګډولی نشم، او نشم کولی شاعري د خرمستۍ دپاره. ډېره مننه. که تاسو اجازت وي غزل غوندې به واورم. مختصر ګرمي هم ده که دلته بجلي هم نشته ده. یار مې صلا د اشنایۍ راکوي، اوږده سزا ده وفایۍ راکوي. د مینې درد مې چاته نه ښکارېږي، ما وی جانان د شبسۍ راکوي. ځان مې برباد په مینه مینه ښه دی، ځان مې برباد په مینه مینه ښه دی، نښې که څوک د بربادۍ راکوي. بدل د عشق مې هیڅ نه دی قبول، بدل د عشق مې هیڅ نه دی قبول، که څوک په لاس راته سپوږمۍ راکوي. خیر دی هر رنګه تهمتونه منم، خیر دی هر رنګه تهمتونه منم، که تهمتونه دنیاګۍ راکوي. عمر مې تیر شو فراق نه تیریږي، عمر مې تیر شو فراق نه تیریږي، نصیب مې څه پیشنګویۍ راکوي. لرې نه ګوري نږدې نه رادرومي، لرې نه ګوري نږدې نه رادرومي، زیرې حالات د مایوسۍ راکوي. د مینې غم مې زړه لمبه کړو راته، د مینې غم مې زړه لمبه کړو راته، اوس نصیحت د بېغمۍ راکوي. کمال په سپینه ګیره نه شو قبول، کمال په سپینه ګیره نه شو قبول، لا خو نیټه د خوشخبرۍ راکوي.